تکبر په څه خبره تکبر سله پکار دی چې ښایسته ښایسته مخونه ټول د خاورو پیداوار دی چې د خپل ولس خیرخوا دی یا د خپل ولس غمخوار دی یا عمر له پدار دی یا عمر له غدار دی بس یې زور باندې مړ یم بس یو ما د قدردان دی نو جانان کما پلاتون دی خو زما په شان اوزګار دی ابید تا پسې خفه دی ابید تا پسې لیوال دی ابید تا پسې ښه نه دی ابید تا پسې بیمار دی څو شعرونه دي چې ملنګ سړی یم د زړه په کور ور هم نه ساتم خو زه د هر سړي په مینه باور هم نه ساتم بېوسه یم حقیقت دی خو کمزر به نه یم رقیب ستا په شان سړی زه نوکر هم نه ساتم دا حقیقت دی چې بلا بلا یاران ساتم خیال صاحب دا حقیقت دی چې بلا بلا یاران ساتم خو حقیقت دی پکې یو سړی نر هم نه ساتم له ژونده تنګ یم بس ځان له بهانه ګورم زه اوس د بعضو حوادثو نه خپل سر نه ساتم اوس هم په ډېرو ډېرو زړونو بادشاهي کوم خیر دی په جیب کې که روپۍ پوره زر هم نه ساتم عبید ملنګ دې بېروخۍ داسې هوښیار کړله چې اوس راتلو ته دې د بلاو نظر هم نه ساتم بس دوه درې شعرونه بس چې روماني شعرونه دي بهرحال چې مونږ ته پام کوه خراب یو تش سلام کوه خراب یو مونږ ته پام کوه خراب یو تش سلام کوه خراب یو ښکليه دومره قبر ښکليه دومره تاوده مه خوره لږ ناکام کوه خراب یو ښکليه دومره تاوده مه خوره لږ ناکام کوه خراب یو ساقي جانه څه د څکلو اهتمام کوه خراب یو کبرجنه لږ نظر دی په غلام کوه خراب یو نصیحت راته ناصحه ګام په ګام کوه خراب یو جباداره لږ څه فکر د خپل قام کوه خراب یو د عبید ملنګ د مینې احترام کوه خراب یو ډېره مننه